Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear viewers. Dear viewers, د دې نه مخکې موږ دوه ویډیوز شیر کړي دي په کوم کې چې موږ 25 MCQ سره شیر کړي دي تر 50 پورې موږ رسیدلو دا 51 نمبر MCQ دی او دا به تر 75 پورې 25 MCQs دا هم دي. اوس دا MCQs چې موږ سره شیر کوو دا د SST General لپاره دي او دا ډیر ټف MCQs دي. که چېرته تاسو دا اټمپټ کوئ نو همیشه به تاسو په دوه دریو انسر کې کنفیوز یې چې کم ولګوم نو داسې قسمه ډیفیکلټ MCQs موږ تاسو لپاره راوړو دپاره د دې چې تاسو د SST General لپاره د ځان د اوس نه تیار کړئ ځکه چې KPPSC والا دي کمیشن والا دي دوی به ډېر ټف اگزام اخلي نو د هغې دپاره چې تاسو د اوس نه منټلی تیار یعنې انشاءالله دا تاسو ته ډېره فایده درکړي. اوس تاسو د دې اندازه له اولني MCQs نه لګولی شئ. دلته وګورئ correct sentence دا sentence correct ہے hardly dash he reached when it started raining په دې کې زموږ سره په ډیش کې څه لګي hardly he had reached the مطلب دا هی ډبل لاغلی دی hardly he had reached کنا hardly had he reached که راځي کنا hardly he have reached راځي که hardly he has reached راځي نو په دې کې کریکټ نمبر چې موږ سره دی هغه 51 په 51 کې هغه بی دی hardly had he reached when it started raining دا یو هی ډبل لاغلی دا به موږ بیا کټ کو دا هی پکې نشته ټیک ده. ها په 52 نمبر کې error spotting دی یعنی غلطی معلومول دی he suggested me take rest هغه ماته سجست کړه چې آرام وکړه اوس په دې کې غلطي په کوم ځای کې ده to take rest he suggests me to take rest غلطي په کوم ځای کې ده اوس غوږ کېږدئ په دې کې غلطي چې کوم ده په 52 نمبر کې هغه ده بی نمبر څنګه ده he suggested me to take rest دا می نه دی پکار داسې پکار he suggested to take rest چې ته ریسټ وکړه ټیک ده دا پکې غلطي ده. اوس 53 نمبر دی correct narration correct he said I regret that I hurt you په دې کې به صحیح narration کوم وي he said he regretted hurting him دا به صحیح کنا he said he regrets that he hurt him دا صحیح دی کنا C number he said that he regretted having hurt him او کنا fourth number صحیح دی he said he regrets having hurt him نو په دې کې 53 نمبر کې C نمبر صحیح دی C زموږ سره کریکټ جواب دی he said that he regretted having hurt him. 54 نمبر MCQ دی په دې کې preposition لګول غواړي preposition تاسو ښه پوهیږئ په دې باندې خو که ګران یې بیا ماته کمنټ وکړئ he is indifferent dash praise or blame دلته کې زموږ سره څه لګي he is indifferent dash praise or blame نو په 54 کې یو فار دی یو 8 دی بل 2 دی بل with دی په دې کې کریکټ چې کوم دی هغه C دی he is indifferent to praise or blame. ها 55 نمبر MCQ دی identify clause identify کې although he was provoked he remained calm نو دې کې دغه چې کوم دی صحیح اپشن چې کوم دی هغه دی adverb clause of concession دا زموږ سره دی دا تیر شوی MCQs کې ریپیټ شوی sorry for that. اوس error spotting دی he is the most unique leader په دې کې error spotting غلطي په کوم ځای کې ده نو اولنی اپشن دی he دویم دی is دریم دی most او څلورم دی leader نو په دې کې له ټولو نه غلطي په دې ټولو کې غلطي په کوم ځای کې هغه په C نمبر کې ده he is the most unique leader نو دا most نو پکار he is the unique leader دلته کې ډبل unique هم موږ چې کوم دی د ټولو نه هغه third degree استعمال کړل most هم استعمال کړل نو دا زموږ سره غلط دی. اوس 57 نمبر دی correct sentence he has found dash reading دلته به څه لګي for reading به لګي 2 به لګي که off به لګي که 8 به لګي نو په 57 نمبر کې C لګي he has found off reading ٹھیک ده. 58 نمبر دی identify mood معلوم کې would that he were patient په دې کې correct mood کوم یو دی indicative دی imperative دی cooptative دی او conditional دی
نو په 58 نمبر کې صحیح کریکټ جواب چې کوم دی هغه دی optative. خانو دو ویډیوز چې موږ اپلوډ کړو پای کې سوري په اولنۍ ویډیو کې دوه کسو کمنټ کړل چې موږ ته په دې موډ باندې ویډیو راوړل ان شاء الله په دې ویډیو زر ویډیو راشي. کریکټ structure کریکټ کې rarely dash we see such tolerance. نو دلته کې زموږ سره کریکټ په دې MCQs کې بس لګي we see do we see که we did see که seen we. نو په 59 نمبر کې کریکټ جواب چې کوم دی هغه دی B. rarely do we see such tolerance. دا we see په کې دلته کې دوباره راغلی دا به وباسو درمنځه. ها 60 number function of having endured hardship he succeeded. پدې کې د having endured دا چې کوم phrase دی پدې کې د مطلب څه دی په having endured hardships he succeeded. دا د ګرامر په اعتبار سره دی gerund دی infinitive دی که perfect participle دی که noun class دی. نو په 60 کې C نمبر صحیح دی دا perfect participle دی. ټیک ده. او 61 نمبر دی vocab نه راغستې شوی دی closest meaning of impassive. د impassive closest معنی څه ده emotional fearful که showing no emotion او کنه weak. نو په 61 نمبر کې C کریکټ دی showing no emotion. 62 نمبر دی antonym of conciliatory is. conciliatory antonym څه دی peaceful دی appeasing دی که aggressive دی او کنه neutral دی. تاسو وکړئ peaceful امن پسند appeasing دا هم امن پسند توي او aggressive چې کوم دی دا مطلب چې سړی ډیر تشدد والی مطلب غصه والی. بل نیوټرل هم تقریبا د پیسفل د سره یو شانتي دی. نو سی نمبر زمون کریکټ دی دا مون په الیمینیشن میتھډ باندې معلوم کو. نو په 62 کې سی صحیح دی. صحیح ده. 63 نمبر کې meaning of acerbic is. د acerbic meaning څه دی sweet calm که harsh or biting کنه gentle. نو په 63 نمبر کې سی نمبر کریکټ دی harsh or biting. ها stand one's ground means. stand one's ground دا یو ایډیم دی د دې څه مطلب دی retreat مطلب دی که hesitate مطلب دی که remain firm یې مطلب دی که escape مطلب دی. نو په 64 نمبر کې سی نمبر کریکټ دی remain firm مضبوط اوسېده. ها best word پدې کې صحیح ورډ څه لګول غواړي his reaction reflected moral dash moral frailty دا به کې لګو کنه hesitation integrity کنه fear. نو په 65 نمبر کې کریکټ چې کوم دی هغه دی moral integrity. د integrity ورکې لګو دا لګ آسان دی نور په نسبت. patch things up means patch things up د دې idiom څه مطلب دی create conflict که restore relations که delay action او کنه ignore issue. نو په 66 نمبر کې صحیح جواب چې کوم دی هغه دی restore relations. patch things up restore relations خپل تعلق بحال کول. lesson based MCQs راځي چې دی the prophet's conduct shows tolerance is. د نبی سلام چې کوم طریقه کارو هغه کې tolerance مونږ څنګه خولې شوی دی emotional که situational که principal discipline دی او کنه political tool دی. نو په 67 نمبر کې سی کریکټ دی د نبی سلام principal discipline او نبی سلام به هر وخت برداشت کاو. 68 نمبر دی the lesson implies patience is inseparable from. پدې کې دا patience مطلب inseparable separate کېدی نشي دا د سن implies کی مطلب دې څه مطلب دی the authority the fear the faith and ethics کنه the science. نو په 68 نمبر کې چې کوم دی سی نمبر کریکټ دی faith and ethics. د نبی سلام د عقیدې او د اخلاقو نه برداشت وته ولا نه. ها forgiveness after victory emphasizes dash. دا معافي ورکول د فتح نه وروسته دا څه مونږ ته ښیي leniency ښیي کنه control ښیي که moral ascendancy ښیي کنه strategy ښیي. نو په دې کې سی نمبر کریکټ دی په 69 نمبر کې moral ascendancy دا مونږ ته ښیي.
د نبی اسلام اخلاقیات. ها the Arabi's experience demonstrates dash. عربي هغه experience موږ ته څه demonstrate کی legal justice که debate superiority کنه ethical persuasion او کنه authority. نو په 70 کې سی نمبر کریکټ دی ethical persuasion. ها tolerance is shown as a response to dash. tolerance د څه شي ته response دی power ته comfort ته که provocation ته کنه submission ته. نو په 71 نمبر کې چې کریکټ چې کوم دی هغه د سی provocation یو تلی یو سړی ته راو پاری یو سړی ته غوسه کی دا هغې ته response دی. ټیک ده. ها central moral thrust of the lesson is central moral thrust of the lesson څه دی authority دا revenge دی که compassionate restraint دی او کنه fear دی. نو په 72 کې زموږ سره کریکټ جواب چې کوم دی هغه سی نمبر دی compassionate retreat. ها 73 نمبر دی correct sentence he avoided dash the question. دلته په dash کې څه لګي to answer the question answering the question to answering the question که answer the question. نو په 73 نمبر کې بی نمبر کریکټ دی he avoided answering the question. ٹھیک ده. 74 نمبر دی error spotting غلطی معلومول دی he has been working here since 5 years. نو دا په تیر شوی کې ریپیټ شو دلته کې since سره به موږ لا ټایم چې کوم دی دا به سپیسیفیک پکاري نو 5 years پکې غلطی ده. موږ دلته کې سپیسیفیک ټایم پکار دی نه چې داسې 5 years دی نو مطلب دی چې کم 15 کاله سړی به کنفیوز وي. correct sentence he succeeded dash hard work. دا هم دا غي نه راغستې شوی دی sorry for that through hard work he succeeded through hard work. و تاسو به کنفیوز کیږئ چې because of ولګم کو ډیوټي ولګم دا دواړه ورسره صحیح راځي خو نه صحیح through دی. دا و زموږ نننی ویډیو په SST General preparation کې دا 25 MCQs نور موږ سره شیر کړو. که تاسو دا ویډیوز خوښیږي نو پلیز لایک ولا ورکوي کمنټ کوي او بل خبره که تاسو دا نوټس پکار وی کنه دا نوټس تاسو ته پکاري نو د واتس اپ چینل فالو کې زبا د واتس اپ د چینل لینک په پین کمنټ کې درکم نو د هغه ځای نه چینل فالو کې او دا به تاسو ته ان شاء الله ملاويږي.